خلانو او پیغمبر زمان نبی آخر زمان ده او قرآن حق ده من را بره او پیمان ده وست خیال که میرا گلی یو قصه ده چی ده خلق ور تدیر تلوسه ده دا قصه با جوڑو خوما ده ناکاما بدی خبر کم دین جاما پسا پو او پو ممن دمی سلان دے آقو بطی خپا کی گم زما قام دے دمو من دو او سا پو نشتا بیل تنو آو معمولی قکان پیدا شنن پرون من بد غسوال کهو دپا کلانا چی دا پی خنتی او چه دا پی خلان جمون تشی اسانا سو خبر ندید دا غا حقیقتا او زور کن دا دی خبری او لپتا ہی سوگ ندید دی حال خبردار چی پکم آوجه جوش انتشار دا قصه با جوڑو خما دا شمشانا او حق بوی من ایری گما دا چانا کمی پر خود دوستو دا دشمن تاسو حلشی زمان گل من کمی اول پاس پا قصر کپٹ اور دی واخل ما پا شانتی دا سگرٹ او دنی تین ہی سوگ ناوڑی او ملٹ او کتیر خنجری سو پیر پسٹ ما کمی پلار شی یو کاغذ دیر آلی گل چا سر کزیه آو چیلی کلی پکی دیری دزی دوزی لاست دغا آو لاست دغا دلق لاستو ری تیر کباری بازار کی ناستی مختار سغل نیم پسار خواکی می کور دی نمی زکا پا تمام تن کی خور دی چه پزر دی پاتی نشی سخر مان زمانم دی دسلی خواهی وستان وقت پری که ده چه شورو کم دا داستان سه چه ده خوب زلگی دی لری کم مرمان سه دا سوایی چه ده جرندی نو پا خواکیه او دنو جو کلی یادی گی پشم شاکی نور باقی کورو ندی کلی کڑی رو یو ملا پکی دی رنم جان شیرو پدی کلی کی دی رو دا ملانو آو چی دکو رئی چاو کلا غلا دن یوڑن آو ندی واسو ری نما تا دروازوا غلا وشول دا سنگا حدا زوا ملا خویل چی دکو رمی ٹوپک چایس کلی اسی نلگی درک یو ٹوپک دی انگریزی بل دروال دی رامی اردن کو را پس کہتا دے کسی خانہ کباری بازار کسی نرم نمبر کے وصلہ سر علی گر سگم نمبر کے جمشیر خان سانی دٹو پکو سرے وڑے غاڑا کی زما کور کی وی ہم دغ سرس پیر کی دا سوائی دنا درد کال خواتا آو یو گجرو زان خبری کد غلاتا دا گجرو پنا مبانی گل خان حقیقت بدر تٹول کم بیان دا پمین کی دیر دا میران گلو قلادت آو قلادتا حوالا واکی خپلو دا جان شیر ملا پیدا غی داسی شکنو آو چی پکری دی گجر زما ٹوپک دا جان شیر ملا نادرو رشتہ دار دوڑا شلو دی گجر تسلا کر ملا ورغلو گجر لسار وقتی نو چون کی ناراستی غلا شری دا زمن دا دکالنا اے گل خان تا کورا لپختنا گجروائی کی بکو مدریا پتو آو دا تپوس بدل لکم پس صداقت بیا جر شامل آو بیا جان شا
جا جا شیر ملا کی کور تشروانو او دشپی ورغلو کال تیو شیطان دا خبر اور تا اکلا چی خبر شا پلنڈی شا کی گجر دی پسی ورشا یو سڑے عمر خان می یادی گی دا گجر دا غمین کی اسی گی را تخکاری چی دگو اور را تخکاری چی دجی گجر پلوان دی دا ٹوپک پا دا ٹوپک پستا پٹکڑی دی گل خان دی پلنڈی شا کی اکلا تلاشنو او گجران نمل دی چا بدواشن پلانڈی شاکی او کتا لاشی گجر نمانی دی چا بدماشی پسی لاش در سبو زخ پل خپلوان او زان لمزدیر خراب دی گجران چا جان شیر ملاتا او کشرارتا پل خپلوانی کدسان سر لغتا گجرانو پسی لار لنڈی شاتنو او سو خبر ندی بیخی دی غلطا تالاشی واخستا دی گجر او تالاشی واخستلا دی کورو پلنڈی شا کی پیدان شل چور پا دی کور کی پیدان شل ٹوپک پا گجرو چاپا ولوی داد شک واپسی تیرا روارشی وسالا او دوبارا کس شورو کد شمشانا شوید جان شیر ملا اپلار بندو بست سلویختی کو تیار مطلب داده چی کلی و خیرات او ما تا شوید هم داس معلومات خیرات لو راغلی بلا بلا غرز دا چی بار خیلو میرو خیل خلکو خور پا مالا گیڑ خیرات خپور پور میکلی تاکیقات او چا دوالا کلی ندو زمارور دو او سید رحمان حجی او غبو بزورا عزیزانو تاسو اوری دا بیان یو تا پوست نکو ما پا دیشان او ملاوائی پا ما شوی ظلم زور دے او دا خبر منگ ٹولو لپی غور دے گٹو پک پا غلاو و تل زمانا دالان جرا ترا پی خشو لورانا او را سرشوی ناجیز خوند او را سرشوی ناجیز خوند کار دے واقف دے دے باقی نورستا سوی اختیار دے یک طرف ترا جدا او یو طرف ترا جدا تی میرو خیل شو او بل طرف تجر گزان لیار خیل شو یو طرف ترا جدا تی میرو خیل شو بل طرف چا جرگا سان لبار خیل شو میرو خیلو جرگا وکلا پا دیشان او بار خیل دیران کئی پرسان بار خیل زمان نرخی ده دا پخوانا تا پوسو نوز چٹی کوی زمانا دی چا هر سوائی منگا تا قبول دیه او کزیاتی خبری اکونو پزول دی میرو خیلو داسی ویل بار خیلا زان خبر کم انسر او زان خبر کم انسر بیل شلو دیلا یار خیل تا زمان مشر او یار خیل تا زمان مبشر روری او دا واگ دیخ پل داوو که غلب گوری بار خیلو ای چی واگ درا کمالا رب تاسو همیشه لری خوشالا او داسی ویل چی گل خان او داسی ویل چی گل خان گجر می غل ده او زمان شکول را غلی مکمل ده میرو خلوائی چی منگا نی خبر چی پی شکوی نو غلب وی گجر خلقو شو دو دری ورزی شلی تیره سخبری را پیدا شی پکی دیره دیم ورز ددنات او دیم ورز دنادر ہوئے لی گل خانن او ہے گجرا غد میں انہیں سبی آتا دا جان شیر ملا نکڑی تا غنا دا تو پکڑا کگنی خلا دی
تالا دا آسین چی دشپی و تختی دا کورنو او دالان جب زان تلا سخت کی نورا گجروائی زو خستا وزی پا خوریم چی دشپی پا غلال آلم بیا خوشوریم دا سلور زرور پی در سر والا یو تو پا کمری کنی در کومتالا دا بتا سر آزماوی غمانت او پڑا اول دا سر کوم پار سخت کمی تاسو پا وینا کلی ملامتنو او دا ٹوپک پا واپس راکی سرگیخ کتا کوز پرشو ما ٹوپک دی شدر پاتی دیکی نشتا دے خبری کمو زیاتے او سر واخل دا ٹوپک او لا روپای دو او کار با مخلق دا سری پین ساپی رب دی خیر کی دی سری خواهی و سالنو او دی گجر تلان جپی خشو نگرانا او سبال نادر خویلی ملاتا او بار خیل ملا ضرور را بلماتا او هم براولی کالتا سید رحمانو دے مچوکی یو چرک دے شتابان دے خبری تا پکار دے یو مسلات اس پکار دے دے ٹو پکو معلومات جڑا ٹوشو سلا وشو پدیشان پس چل کی راولو دا گجران او پکالی کی بائی و تڑو پپڑینو او چی ترسوی دا ٹو پکن جراولی تر حقی بائی پرات پات کرو کی چی بیا دا سکارو نکی پا پیڑو کی پا گجرو پسی ولی گا خبر نو آو چی جماعت لطا سراشی برابر پا دیو رزید لنڈی شا گجران سلور تنا ملمانو دا گلخانو آو سلور حغا شلو دواو صدا نور شو آو را روان دخپل کالناو پا دیلور شو او راجو رال جماعت دو دی خپزان یقینو او زمارو رزان مپویا پہلات کی او ماس پخین دے منزکوی پا دی جماعت کی گجر کی خود دد خپی خواتر پشینا خپی غم منزکوی دا ماس پخینا او ننستلی دا مشن تسپید ننستلی دا مشن تسپا کی خپوانو او دا جان شیر ملا پستر گوار تشپا با دا جان شیر ملا دیو کدا سکار با مشین وکل غوٹا دی ڈاکو مار دا ملا نمشین بچ پچ پکی تسپن خطی دا گجر ماما پخ پکی دی گجر پتا دی اگرزاو سلام سندستی دی ملا تاو کپام پا جماعت کی جوڑ شدا سی انڈو خر چی سپلی چوی او بلتا پسر او دا امیر ملا یو زیپا کی زخمی شنو او جنگو جرو تا پغاڑا دا کامش نبا کراچی خان کی تاستا سالار خان بودکان کی ملاوے گی چھتائی بازار کی ایواز خان ازار کی خان برمائش کرد دا گجرو ساپ بڑو کی چڑی دی او سدلویشتی ندی غٹی سوڑی دی او خپل مشین گجر لبرابر کبزا کی دی او او پیری او کد جماعت پا دروازہ کے باش پا گوارا گجران جماعت کی گیر شو باقی خلق دو جماعت نچا پیر شو او غگی او کوچد تیلو ڈکی مانو او راوڑی نن پکی سے زمان گجران او یا خدا دا چورو آچوی بمونا او چی ٹوٹی ٹوٹی دو دشی اندامونا دا پریده چی دو جماعت را چا پیروی گجران دی دو جماعت پا مزکی گیری دغا وقتی دو ناغی گنانگارو دا خبرات طولو خلکو تخکارو جمع شوی دیر مخلوکو دی ناغی تا او ریو دن که وگمی ونی سکسی تا او دا خبرو لچارارو دا صحت کنو او چی گجر دی ساشری جماعت کی ورشی خیری و غاری مسلمانان دی بی
دی وطن هم مسافر دی ډیر خواران دی او حقیقت خبرې وکای وسخانو او بین خدایا یره مکوا د چانه جرګه وراغله د خیر د پاره ټوله او ډسی بند کړي دستی او کسول او سید رحمان وایي چې هله به پرېږدمن او دو ټوپک چې انګریزي د دوی نږدمه گجر وایي نرحمنه ما د پښتنو ما ټوپ او یو ټوپک نیو سیخې وپرنه بل دې واخلې دا مشین به وله ورکم بل سړي به د جوماته نه بهر کم سید رحمان د جکې نه خودله غاړه ورته وایي چې ټوپک دې راکړي دواړه جرګه کې زیارت ګلو بر سر جان او یو پکی دام نو شکربان باسی هو علم نا پاول خانو سید رحمان جی غلط کوي بیان دا ګجر من گاو باسو د جماعت نو پدې کار باندې سخن وای تا ته د سبا پوری مش زمانت دو گجر بتا سلاشی امانت دا بکین دا ٹوپکو پا بدل کی دری قبان نزار کو یکا حول کی دلانڈ شادا گجر دلا شکورتا مسافر دی حجت نشت ظلم زورتا دو گجر دا غمولاتا حوال شو تر پیان دوڑا رضا پا پیسل شو دا جرگی والتی کورتا شوربان او مناکی نول بتنا گجران او دشپی دوڑا و تڑنو پا زنزیر او ملا ټولش پکاو ته شبگیر دی گجرو ته دا ویل سید رحمان چې ملا بخپل مال واخلی په قران دی کې ممنی د بل شا شرارت نو او د ټوپکور لور کې خپل قیمت په دې ډول بدا کار کوم اخلاص سید رحمان چور او سید رحمان چې ورته وکړو دغه باس او ګجران ویلې خدا موږ دې پرېږدي نو او چې موږ راشي غاړه خود ته بېته کېږدي ملا وایي راله رابه کې تاوان موږ به دوه کسه کوو د تا قران ګجران وی بس یو قران هم ډېر دی د ناکامه داسې وایي غریب ګیر دی دې ملا وکړو ګجرو ته قسم درو نه دی پې خبر د ټوله لم او ملاو کو د گجر صدا سکار او یو اس طرح روپے واغستے پشمار د جرگی والا را ٹور شل سبالا او سید رحمان کلو خبر د دغی خالا او ورتوائی چی ملاو کا قرآن او روپے یو اس طرح ورکل تاوان دې شان سره اخلاص ما ملکړه دا جګړې به غاش پکې پیسې لکړه او د جرګي والا خپه شو د مولانا او کارم غیر کړې زمنګ د سلانا او دغه کار کړې دې تاسو ډیر غلط منګ ټول دربانی وای تنالت ظالمانو تاسو ولی دې تړلې مسافر گجر مبرنا کچیڑلی پدی کار بشی اخیر تاسو ستومان نو آخم و نکلل نادر و سید رحمان دا جرگی والا خبتی لاد کورتا آو غاڑے کین خود دا غازلم زورتا او بیا گجرو کو دغا سے مسئلہ تو او نور زمنگ دلت نکی گی اوقات او زان بکو دا ظالمانو نپڑڑا او خبوی چی دا شمشان واخلو کڑا او گجر لال غم بجوش سے درخمان تو او معلوماتی دا سڑی خواہی وستان تا گجر لال پتر عبد چناری
او خپوی گم چې به سوک د لاس سمري او ډیر کوشش سید رحمان پس روان کو او سلا او شو په کال د کټوري او داسی وای په زرو د سید رحمانو تجارت د ټوپکو جاری یو ورځ سلا وکلا پکور کی د ګندا په طرف سما ضروری داسی وای یو ماشوم زید پزیلو د خپل لخت لار سره بي صاحب و یاری او ولار د ماشوم سمارو را جاری پلار پسې کوي ورته زاری ورته وای پلار ما در سره بوزا په جړا یې سترګې سیپې خماری د ناکامه پلار د ځان سره روان که او ځان ته جوړه که په زور باندې خواري او د خپل کوره د خانکا په طرف لاړ نو او نیت کښته دی ښه اوږده مسافري خپلوان د دې راغلی و د حجدا او د یو بل ستر نو د نغري او د حجي سلام یې وکړ وخت یې تېر کړ او ورته پېښه به شي سخته د شواري او د حجي نه را روان شه زما وروره په لکړو کې یې وکړه حاضري او د لکړو نه ګنده او تروانېږي او سرکونه دی وستلی سرکاری خپل موزر ټوپکې خڅکه په ګنداو کې ورته پاتې شوله ډېره مزدوري بل مشینې هلته واخېسته لډه دی ناوږې ته ځي کوي سودا ګنداو نه راوږې ته روانېږي خدایا خیر که مسافر بشي ګمري او یو سړی باندې خرڅل ته مشین کا دا قصه درته کوم سرا سری او خپل حساب کې تا کوي د دکاندار سو او یو سړی ورته ولاړو سرری دا ماشوم شپ جوړ خپل کار ته وایي او پس پین مخی روخ کی رالی بی دوری او پلار او اخلا دادلو بوٹی ترمانا او دیر می خوخ درات نشین کاری پلاری وای ٹکٹر و اخلا جاڑ سلا زویت تکوی زما سر دوری غرز داد چی ٹکٹری ور لباخی دا سڑے ور پسی گر او پلار او اخلا دادلو بوٹی ترمانا او دیر می خوخ درات نشین کاری لاری وای ٹکٹر و اخلا جاڑ سلا زویت تکوی زما سر دوری غرز داد چی ٹکٹری ور لباخی دا سڑے ور پسی گرزی خطری دا پزل سرا سڑی خبری وکلی دا خبری بیشان تاسری را تخکاری سلال چی ولا ورکنو او چناری تی روان کل پوری رب دی خیر که دا قصاب پلاس کی گیر شو او ٹک پاور کی پا مثال دا منگری او پا زلن دے خبردار دے غلاتنو او چی بما سکی گی دا سی غداری رسید لی دی ما خام دا گلا خان کا بلشنا دا پا زلنو ایت باری او دامن ما چی گجر بور سروینو او هم دا سی نمالی میگی بیماری جرزان لندر تمر کولی نشو چی شریک ور سرن بے ہزاری او بندو بسی ور تکڑے و دور زینو او چی دش پیشو لقلار قلاری او حق بیان کد سڑی خواهی و سخاننو او پکی مکواد چا طرف داری او د مطلب نه مطلب لاخلی او خیارانو او هر سړی نن په خپل حقل کې وزیر دی نو که بادشاه دی که گدا دی که امیر دی او نه پیدا شي شهادت یې سم هماندار
او چې پلان کې او پلان کې او کو دغه کار او نه دا ویلې شم چې مړې په هدو کو او دور دومره پوه شم چې ورکې د مو دوک په موقع کې داسې چاند دلی دلی او چې خوارانې په پلانې ځای کې وجلي او داسې حال چا ته رسان دی معلوم نو او چې د مرګ په وخت کې سوویل ماشوم او مړه پراته وو د جومات مرګۍ نبر او زما ورور د لنډې نالۍ په سر او داسې ویلې شم چې ظلم شوی ډېر دی او دومره شوی چې دا حدا نه ورتېر دی او دا لا پریده سوز دی تشم حیران او بید مند یو دلند شا گجران پش پش پا کسم دمر گنا خبر شو او بید مند یو دلند شا نبخر شو خبر کری دادش پید قاتلان نو او کولش پدا شبیر کری رزیلانو او شیدان دوڑا معلوم شلو سبالا را تخکار چناری للان جرالا او چاکا ولینشو بلکل شناخت پسروینو کیو دغا سیلت پت کلی راوڑلی دغرن جنازینو او کزیزی خوابازو لبرازی او چا بویلی دا سڑی چرت ماجر دی او چا وجلی بی وطن او مسافر دی چا ویلی چی باچا چا ویلی باچا رحمان پڑی نمینا او دم خونو نی سپا کبل بینا ماشم د مور مستری دی ځان دې د پلار په خوا کې مړ کا یپ شهید گئی بد جهان قیل شینا یا ځان دې د پلار په خوا کې مړ کې مړ کو یا غیرت دې زستان ټول لږه شمه ماشو مستا قصور نه پیژنم یا خیر د کپلارې دله مړکو او بچیا تا ورسره څه بد کړي و د ناوږې نه ستړی یم یا تا دې وړکې رو لس را وړې دي دا یا د ناوږې نه ستړی یم
خپلی سم په مخ راځینا یا په خپل ټیچر پسې خپای خپای نو دا به په قبر کې قلار در سرینا یا تا چی دپلار سر وانیگی یا وای بچی اوزد چا تا پری خودما تا چی دپلار سر وانیگی زوی زیارت لبا دی روزان درزما یا مصری دی بس کئی وصفانا سختی مصری دی سیار دلی پا مارازینا یا مصری دی بس کئی وصفانا خانا دبیدی شاڑ دکر سر لور کئی موری جاری خوارا ندا ملامتا آو دغو رس پی دا قیامت نو آو دغو رس پی کمانو دا قیامتا آو دس وقت پوری پا کور کی سارو غرز داده چی قبر نیش تیار او دیر مخلوق را ټول شوی جنازی تا او خیال دوان رسی دغا هندازی تا خپل سرو کپلو که خخشو شیدان او ور پسی دد لخ کرو آوری بیان پشمشاکی چه پخواکم مشرانو ربی و بخی گلونا دبستانو او استحقو مشرانو پر زندان شتو آوی تی پاک باندی روان شو زمارو را کورو سر سر راووت دکورا بابازی پا جرگ لارا غلم شالا آو مساخیلی که خبر ددی خبالا که سر خاک میتی و که سورانو آو خب شخص دی جرگی لرا روانو چرا توش کشران و مشران آو داسی غیلی حج سے مجات خان مساخیل د ساپی صدی گاون دے آنن سبا زمان پر سر دسی کے پڑنے موسی بدرا باندے پروت لکھے دگر دے آو ساپی دگا سکار خسور ور دے آو نور سنشتا پی ورغلی زمان لار او کوری کز دیز کوی کدا سکر دیلا دغا باس کا اورال ساپی او پا جرگا کی اور داخل شنا ساپی مساخل ورت ست او مساخل ورت دست شورا وچت او ستڑی مشی و سوکل پیزت او پا جرگا کی او ملک مامد آشمو او دروغ دیور شیخ پا زلبانی مخکمو او دوی مرگره باچه او دریم کلیم ده او سغر از لور آغل خوده خلیم ده او ای وصال نور مرگری و سدیر او گلار نم حج زمان پکیر ساپی خویلی ممن تت بروره تبا هم را تا درور پشان گوره او دا خبر از من هومن مضبوط او چراری تا چرانش بی ثبوت او بیا بوایی چیز نوم خبر او معمولی کار نبجور که زن تشر او مساخیلی وی ساپی تا تخندار که او یا بحق که یا او یا بغاغ که پسچه یا بدا
راکه او ورشا وشا یا پیدا کرال چوره و منگ شوه ده بیشان ظلم زوره او یادی راشی پنزوستانا مشران او تسلید زمان وکی پا قران او چیناری سر دیو که مشورنو او سبا منگ تا جواب راکه دوباره ساپی باور تسوای سبالا چه سباش ساپی بیاران میدان تو آو چه دخیال ای کتل پورت آسمان تا مساخیر تایی هویل پدیشان آو نغرشت دین کوچا تا قران مساخیل تا پخ پلاو کری مرین بیادش پیر چناری تا دیراولی او یا براک منگ لخ پلا جرمانا او یا بنراز بلکل پخزینا او پم مندو بانی بلی غر غری کلی او مجاد خان جدا قارستر گسری کلی ورطوائی زوان سمر زورا بری چپ کور کرا تکوی داسی خبری تا خو بالکل سرگی نسوزی زمانه نو او دمو دو قصر باو باسم لطانا او زان خب زان تکلا کاچی ده اوست دی خبر کم زبا جور دم موالوالی خپل لخ کر کم رب دی خیر که بابازی شپ پنا خاص غاگی اوکر ساپی نشی در نخلاس هر سڑی تو پکرا کس کدو گینا نو او رب دی خیر که پسا دوش شتر منزه و خیار قانده و خیار تاکی پی بلکل حد او خیار تاکی بلکل حد پا دی تمام ده او بیا ملک ماما داشم ویل چی لارم او شپیت مڑی دو سرکو ڈاگ در نگوارم پا غزب باندی را پاسی تان دار او دو سین تاورا تاوش لکمار چی داخ پل خاور نوی دیر افسوس او ما بکره وینن تاسو نتا پوس او ساپی لار زده زای اپ نفرت او ممنوال بجوڑی گی اقوبت او دغا وقت که مغمل شو ممنوالنو او سوخ پاو پا دیکار سوخ شال پا دی وقت که دانسی غیل بابازی او مساخیل با پچڑا زمان سزی او دو سشبن با منگر سو پا یوالانو او پا یو بلبانی با سوگن لری کار او روپی کی خودی دا جرم پیلد لکا جرمان کی خود لڑی رک لکا دا زیارت رزم قرار شوی وسانا چلخ کر بروانی گی دا شمشانا او دم مند جڑا لارا مخاستو او دسا پو سر مرگره شی سواس او ور سراد چیناری ابی برخمان او یو سو تر ملک و سو بلمیا جان دنور کلی نو سو باز کسان شو او پجر گبان سڑی خواتر وان شو او پسڑ خوا کی پاخ ملکاناشتا او نور خیلو کی حجی سے بادر خانشتا او پولس کی خسپین گرے دے نامدار او دما بو ملک پر زرشتر زمین زری پنو او حقیقت دے چلائق دے دے تاریف او بل مرور دے زیر خارخی ایماندار دے او خپل سپت پا خپل نکوم سپکار دے ساپو ہوئے لی ممند مشرانو
او سوسا پی مخکی را گری و لیوانی نو او دی زمان دا پار گور دشمنی دیر ما پویا پا گلان دا ساپی دا هغو بدل که من غارو ما پی او جڑا شوی درازی بلی لخ کرنو منگرا لڑیر مشوی دے خطر دالخ کر کے پدے سے باندھی سر او منگا ٹھولک لے خونی گناگر کلخ کر منگ ترا ارسا نقصان او بیا بتا سرا کوئی اغتا وانو او یو خبر ای ترخا بل خواگوانو او ندی سوال لورا غلیو نجر گوا او جواب کی ورطویل ملک بدارا او اس زمنگ دلاستا تلے دے ٹھولکار او ند چاد دباونو نداری گم او نپلا پشا پود چان ایری گم دسا پو خبر او دغزے کی پریدا دلخ کر خبر ایرالی غفی کی دا ایتی پاک بانی را پاسی دل خیزی او دلخ کر لڑیر پشاو سر رازی خدا خیل تمر خیل کی سا خیلو او بازی بازی میلی دلی خوگا خیلو او بابا زولش پاور کپیزت او لخ کا راغی دا غور زی ود زیارت پسڑا خواکی داخل شوائیم تا تا بابا زی تشپیل لار لغلم شاتا نو لخ کرتی پسڑا خواکی سار ش دا غور از بانی اتل سوش مار ش او سو خپ دی پلخ کر سو خوشالی دی او غلم شاته بس سوال را ټولی چه سبا شی لخ کر آگا غلم شالا او چه بس پیخز جوڑی دی سل جلالا او بختور ملا صاحب شراو جتنو او د قران یو حیات ک تلاوت د قران یو حیات ک تلاوت پسته هغه نرو چت شاو او پسته هغه راو چت شا بیت خان ډیر خې خبرې وکړي د غزوان او پسې ملک نادر وک بیان د مطلب خبرې وکړي په دیشان عزیزان نشپو وکړي په سوران کې او سوچ پکار د خپل ځان سره گریوان کې او پروا نشته د شپې وکړي درې څلور دو او په زارې خو نه کمیږي د چا زور دې بیانه چې نادر ملک وزګار شي او اوس بشیر ملک شي او اوس بشیر ملک سوایي را بیدار شي او شیر ملک ویل کار مه غورځوي شپو ته او غداراشته څوک بزړه کې پیسو ته او دا مثال چې وګړه څومره سړېږي او د خوراک لري بلا پیولېږي او شپه به ورستو چې شپه به ویسو چې نار یو خزینې ته او که ثبوت نه واپس به راځو دې ته او بل څوک نه دي موږ ترونه ښکاره کېږي او په یو وخت ډوډۍ به ولې خفه کي یوه سانه شیر ملک چې وکړم سه په دې ساعت کښې خلکو پړقه بله سه او نه یې کړې څه سلانه مشهوره ونو او پرې روان شو سېټه د دوی پوره وه او غلم شانه چې وروته لخ کر او پوره دولس بجې او پوره دولس بجې ټیم دی برابر او ګلاخا قلا ته شلو ور قریب نو او مخکې ګوره چې بس کوي نصیب او د باچا سره مرګري څو کسان دي په قلا کښې ورته ناسته ګلاخان دي او باچا وویل چې وایه ګلاخانه او لخ کر ولې که زه اوسم د قلانه او ګلاخان شي په دې وخت کښې انکاري
او باچا لاړ په طرف د چیناری او په دې وخت کې د کوم ځای نه یو شیطان او یو شل خیشان ته ډزو کو د نقصان د ساپو د مومن لپاره اور شه او د ټوپکو مشینونو پکې شور شه او در دار خانه مشینونه او د چلیږي نو او لکه اور چې په پټرول کې بلی مشینونه چلیدل پکې بمبار او چیناری باندې مورشی د چاپلار او ګلا خان قلا کې او مامدا شمنو او زړه کې وایي جنګ شروع شه پکې مرم خبرداوې دې مت اخلم کار او سمدستي کړه په مونه را گزار او دا خبره زمانه ما مکمل حقیقت دی چې مرګ نشته بې خجلا دکی وری کی گران گزار دم او مڑی او شور با سخت خطر و او دساتن بابا پکور کی داسی چل دساتن بابا پکور کی داسی حال دے او تا بویل چی ریڈی رنگر ہسپتال دے دساتن پا عمل دیوی رحمت دزخنان مڑو دیو کا خدمت ولس کٹا داس باب سر پورا او بید منی طرف تلال پشمار او کخوی زکر تمر خیل کالیل زیو او دغش پیل دی او دغش پیل دی پا جنگ کی غر زیو او ای ساخیل و نفسار گلو ای کلنو او پا مرچه کی دوار ناستو مکمل بلوران کی قلعہ د بلا خان د شورونه
د جوړ د نقصان بلا ورانه کې کلا د کټوري څلورمه کلا شوا د ابیبرې دا پنځمه کلا و د شهزاده دا خبره خو لا ډېره د اوږده پوره شپږ سوه ستي برابر کې دا شپږمه کلا ورانه د سوتر کې بیا د اومې کلا وار د ګلا نور دی نه پوهېږم چې د ته څه قصور دی ورپسې د شامتې د کلا وار شه کلا سوه تبایي تمام خار شه او د نهمې کلا ورانې دنیا جان چیناری باندې راغلی سم توپان او په لومبۍ ورځ شولې ورانې دا څلور بیا په درېیم ورځ تبا شوې دغه نور او نهمې د لښکر کلي پیمال د خیبر جرګې مومن ته وکسوال ټوپۍ لرې کړې سرونې په سر تور ویل مومن د که زه ښکارم درته رور تاسو خیله یو راغلي مېلمانه یو څه خاطر خو زموږ وږي پښتانه یو خپل ډول سره خلاص د لنجه او خپل ډول سره خلاص د جنجال څلور مینې به پرېږدي راته په سوال کشرانو په مشرانو په عزت دغه سوال یې که منظور په صداقت لښکر سوړ شم او لښکر خور شه فیصله په منځ کې راله پرېږدي شو د مومندونه خوشاله مو د کلیمه کلاګانو ته جوړ شوی ویسکیم لښکر کور شه پرده وشوه د هر چا مېنې بس شوې د رحمت او د باچا مساخېلو غاړه یخې وتاوند چې مړه نه یې معلومه شوه جهان ته شپاړه شپې به په کوم او شپاړه شپې به کوم یو کام لښکر یې سر کې که په دې کې څوخه په وي رب دې خوار کې چې په خېټه څوخه په د چانه او چې په خېټه څوک د چانه مره ورشي یې وسان هغه سپک لکه وزر شي سرې غونډۍ نه د ذکړې جبار خېلو په تاوان کې نمبر وړې مساخېلو د ویزو را سرې کړې همدردي ده پرندې شي په ټول یار خېلو زه د ترزو نه معمولي شان ته خپه یم ډېر مې خوښ و ملاتړ د مساخېلو دا امین ملک د زوی خوږه خبرې رنګ کې سازو د دې ټولو ګډا خېلو تازه ګلو هپرېدي سسل کسانو باډي ګارډ مې ولید دا اډو خېلو د موړې د جمعه ګلګرو پاټي و او هنځري کې توره کړې بلا بلا دا حاجي میرا تا خان سسو کسانو نو سنو سمازا د خوګا خېلو بابا زو سره د غره جنګ کې شریکو ست رحمت او ست رحمت د کل د ګل ما پای د خېلو د خوېزو په شان سرتیری به څوک نشته هم دوا سلام دی په تمر خېلو پرانا ورچ مورچل باندې ورخېږي شابسې دی په هغه میرو خېلو د پوځیانو په شان پاس په غره کې ناست وو شم قایله په ایمان د باره خېلو د ملتان جي سپیشل پرمیش پکار دی ایماندار خو یې یادر سیب خېلو په تمامو حلیم زو زما سلام دی دوباره دی سلام په شاپي خېلو ستانی کته مې سلام دی میا خان جانا هر رواچو په غاړه دران بېلو څه چې وشو هغه وشو تېر په تېره نور هدف نه دی په کار دا بوجېلو بل شعر که بکواسو کای بس خانه نو او بندو بسو له دستي وکړه د تېلو مبا ګلداري ګل رسول جی غلام رسول دکان پتہ یاد ساته شالیمار میوزک سنٹر بازار بٹخیلا د وحید گل دکان